تاسو که په پیښور کې ډرایوینګ کوی او سیټ بیلټ مو واچو، نو کیدای شي دا چې ډیر خلک تاسو ته د اجنبي په نظر باندې وګوري چې را دا سړی راته څه داسې ننجانه شانتې ښکاري او چېرته د بله ځایه راغلی دی. دا اکسپریمنټ دا ما په دې خاطر باندې وکړو چې اکثره وخت زه که داسې کار ولاګینګ کوم مخامخ څه په نظر باندې راشي او په هغې باندې خبره کول وي، نو سیټ بیلټ په هغې کې نه وي اچول شوی. بیا ځینې ملګري په کمنټ کې دا اعتراض کوي چې یاره ته د ډرایوینګ دوران سیټ بیلټ نه اچوي، حالانکه دا کمنټ هغه خلک کوي څوک چې په خپله هم سیټ بیلټ نه اچوي. پکار ده دا چې دا د ډرایوینګ دوران لازم او ملزوم داسې جز وګڼلی شي، وګرځولی شي، لکه څنګه چې په سعودي یا دوبی کې که ته ډرایوینګ کې او تا سیټ بیلټ نه وي اچولی او ته کومې کیمرې ووالې، نو تا ته د هغې ډېره درنه جرمانه د موبایل په میسج کې موصول شي. خو چونکې دلته کې دا کلچر شته نه، او که داسې ته دلته کې په پیښور غوندې ځای کې سیټ بیلټ اچوې، نو کیدای شي دا چې ډېر خلک تا ته دغه نظر وکړي. او اوس هم چې دا ویلاګ زره کاټ کومه، نو دا ما په هغه وخت هم کولی شو، خو ما داسې نه چې بیا خلک دا اعتراض کوي، ځکه چې یو غم خو نه دی چې پې وجاړو. نو ما چې ورکه چېرته خوا ته ودرېږم بیا به په دې موضوع باندې سره خبرې کوم. ما په خپل ځاني دوه درې د ګاډو والا وکتل چې هغوی هم داسې سر راته وکړه چې دا سړی لکه چېرته د بل ځای راغلی دی. یو د موټر سایکل والا کاشکې چې ما سره څوک وی او هغه ریاکشنز ما ریکارډ کړی وی، هغه ما تاسو ته ښودلی وی چې دلته کې دې عمل ته په کوم نظر سر کتل کېږي، چونکه هغه کلچر جوړ نه دی. زما یو ملګری و، هغه د یو کې نه راغی، او هغه عثمان امین نومیږي، او هغه ما ته دا وی چې په پیښور کې کله ما ډرایوینګ به کولو، نو چونکه هلته کې هغه کلچر د هغه جوړ داسې و، هغه عادت جوړ داسې و، بیهیویر جوړ داسې و، نو هغه وی چې ما به سیټ بیلټ اچو. نو ویل هر یو تن چې دی هغه به ما ته نیغ نیغ کتل، وی بس بیا مې ایسته لرې کړه چې لکه دا خو سې لانجه داری یو کس ته نیغ نیغ ګوري. نو دا ته په دې خاطر باندې وایم چې دلته کې دا سیز ولې دی، ځکه چې جرمانه کمه ده، یا جرمانه د سره شته نه. اوس اوس د ټرافیک پولیسو دغه جرمانو کې لږه اضافه وکړله، او که د چا سره لایسنس نشته نو هغه تر د نیمو زرو پورې دغه جرمانه ورسېده، په تورو شیشو باندې تر 1500 روپو پورې جرمانه ده، او داسې نورې نورې خو د هغې کې تقریبا 15 ګونه اضافه شوې ده. او ته منې او که نه منې، ما سره به ډېر ملګري په دې کې اختلاف کوي، خو دې ته زه ښه ګام وایم چې دا یو ښه ګام دی، ځکه چې یو وخت کې په سعودي کې دومره اکسیډنټ کېدل چې دومره به د نړۍ په نورو ملکونو کې نه کېدل، او هغوی کېناستل دې ته چې حل د دې سر وباسو. د هغې حل یې دا راویسته چې دلته کې چې دا کومې جرمانې دي موجوده، موږ به په دې کې سره اضافه وکړو. هغوی هغه جرمانې دې حد ته رسولي دي چې څوک په سعودي دوبۍ کې ژوند کوي، نو هغه ته به د هغه جرمانو اندازه ښه زړه سره کېږي، په ښه شان به هغه سره هغه ته دغه اندازه کېږي. نو اوس هلته کې څوک د دې ویرې هم تیز رفتاري نه کوي، څوک د دې ویرې هم قانون نه ماتوي چې یاره جرمانه ډېره زیاته درنه ده. نو باچا داسې کار دی چې په پیښور کې دا شی چې دی که نه، نو دا به عملي کېږي هله چې کله محکمه په دې کې په خپله سنجیدګي ښکاره کړي، او هغوی د دې دپاره درنه جرمانه، او بیا دې ته ونه ګوري چې دا خان دی او دا غریب دی، بس کیمره لګېدلې ده چې کم سړی پې ورته چې هغه پې وښي. یو ډېر ناشنا سیز دی، خو یو ډېر د کمال سیز دی. پکار ده چې موږ یې په خپل ژوند کې عملي کړو. مینه و احترام و سلام.